السلام علیکم. د حج په موقع باندې دا ځل فوتګیان ډېر زیات وشو، ډېر زیات خلک وفات شو د ډېر زیات شدید ګرمۍ د لاسه. انټرنیشنل لیول باندې دا میډیا کورج کوي، مختلف قسمه آرټیکلز په چاپ کیږي چې ویل کیږي چې د 550 د 500 نه سیوا حجیان وفات شوي دي او دا میاد ساته دا ریکارډډ نمبر دی چې کوم ان د ریکارډ نه دی راغلی هغه په دې کې نه دی راغلی. او بل چې کوم وخت کې دا آرټیکل چا کېدو دا غي نه بعد نورم فوتګیان ریکارډ شوي دي، نو مطلب د دې چې 550 نم دا نمبر سیوا دی، زیات خلک وفات شوي دي. او دا وفات شوي د ډېر زیات سخت ګرمۍ د لاسه ټمپریچر په دغه ځای کې د 50 ډیګري سنټیګریډ نه 50 ډیګري سنټیګریډ نه سیوا شوی دی. تقریبا هایست ټمپریچر پکې 51.8 ډیګري سنټیګریډ ریکارډ شوی دی، چې 51.8 ډیګري سنټیګریډ ټمپریچر وي. او بیا دومره ګڼ ماحول، دومره ګڼ خلک په ګڼ شمیر کې خلک په هغه ځای کې هغه د حج چې کوم فرایض دي هغه سره انجام کوي، نو په هغه کې دغه شانته کې فوتګیانې بیا کېدی شي، ډېرې زیاتې کېدی شي. اوس په دې 550 کې نه تقریبا 320 دا کسان صرف د ایجپټ د مصر زیات کسان په هغه ځای کې وفات شوي دي او الله تعالی دې ول جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي، ډېر بهترین ځای کې دي وفات شوي دي، الله تعالی ول مرګ په بهترین ځای کې ورکړی دی. اوس دا ګرمي خو ډیره زیاته ده، شدید ګرمۍ د وجې نه دا مرګونه وشو. خو سعودي عرب ګورنمنټ وایي چې نه دا مرګونه د شدید ګرمۍ د لاس نه دي شوي. سعودي عرب ګورنمنټ وایي چې موږ منو ګرمي ډیره زیاته شدید ده، خو دا مرګونه عام مرګونه شوي دي. څنګه ګوره هغې وایي ګوره دا ځل چې کوم حج ته خلک رالل نو د هغوی تعداد دی 1.8 میلیون، تقریبا 18 لک 18 لکه خلک حج له راغلي دي. اوس په دې 18 لکو کې چې دا 550 یا د دې نه لږ سیوا دا ته ور واچوي چې دونه خلک پکې وفات شوي دي او پرسنټیج وګوري چې څو فیصدي دا راځي، نو دا تقریبا راځي 0.03%. تقریبا په 100,000 کسانو کې چې توالي نو 3 کسان دا وفات شوي دي. نو دا خو یو نارمل خبره ده چې په 100,000 کسانو کې به کم از کم 3 کسه داسې لازمي چې هغه به بیماران وي، هغوی ته بس بیماري، نو د عام بیمارۍ د وجې نه هغه وفات کېدی شي. دا د عامو بیماریانو د وجې نه مرګونه شوي دي، نه کې د دې شدید ګرمۍ د وجې دا ټول مرګونه شوي دي. دا د سعودي عرب د ګورنمنټ وینا ده، هغې وایي چې موږ د دې پراپر اهتمام کړی دی چې حاجیانو ته هر قسمه فیسیلیټیز، هر قسمه سهولت اویلیبل. او ګوره دا د دوی ذمواري ده، دا د دوی ذمواري ده، دا چې کوم غټه ذمواري د حج دوی اغوستې ده، نو دې ته د سعودي ګورنمنټ نه ګټه هم ښه کافي ده. تا ته پته شته صرف د حج په موقع باندې دوی د 10 ارب ډالر نه راواله 15 ارب ډالره پورې د سعودي ګورنمنټ ته پیسې میلاوېدلی شي. دومره ګټه د سعودي ګورنمنټ د دې نه کولی شي. نو خو د دې نه خو دا خبره بالکل کلیر کټ ده چې د دوی ذمواري هم دا ده چې څومره فیسیلیټیز حجاج کرام له هغوی ورکولی شي چې هغومره وله ورکړي. نو هغوی چې هغه فیسیلیټیز مونږ پرووایډ کړي دي، په کمرو کې خو ایر کنډیشنز لګېدلي دي، مونږ ایر کنډیشن ټینټس جوړ کړو، ځای په ځای باندې پوارې د پشم ولګولې چې پشم ولي چې خلکو ته د موسم ښایي ګرم ډېر زیات نه وي. او د هغې نه علاوه ظاهره خبره د حج دی په هغې کې خو زیاتتر فرایض آوټ ډور دي، په اوپن ایر کې دي، آوټ ډور اکټیویټیز دي. لکه مثال کې طور پر طواف کول شو، هلته ایر کنډیشن خو نشي لګولی، د کلي اسمان کې نیچې آپ طواف کروږې. داسې د عرفات غونډۍ ده چې ځي نو هغه هم د کلاو اسمان د لاندې، نو په هغې کې وایي مونږ اویرنس کم از کم خلکو ته ورکړی چې ځان سره چترۍ وړئ، د ځان سره اوبه ګرځوئ، بار بار اوبه څښئ، ډیهایډریټ نه شئ، خپل ځان لږ غونته کې لوند ساتئ، نو چې دا ګرمي په تاسو باندې اثر ونه کړي، هیټ سټروک درته ونه شي. نو چې بجې نو هغې وایي چې دا نارمل مرګونه شوي دي، مونږ منو چې ګرمي ډېره زیاته ده، خو مونږ د هغې اهتمام کړی او دا کم فوتګیانې چې پکې شوي دي دا نارمل د عامو بیماریانو د لاسه کېدی شي. خو دلته کې که ورته وګورې هغې په خپله دا مني، سعودي عرب ګورنمنټ دا مني چې مونږ 2000 خلک د هیټ سټرس نه د ګرمۍ د والیو نه ټریټ کړه، علاج یې موږ ورکړه. 2000 خلک ګرمۍ والي او مونږ ولې علاج وکړو، ټیک شو. نو 2000 خلک چې ګرمۍ والي دي، خو د دې نه خبره ظاهره ده چې دا خلک د ګرمۍ د لاسه خراب شوي وو. نو په دقیق خلکو کې د ګرمۍ د لاسه بلا شي بیا وفات هم شو. ورسره دا ته پته شته په 2019 کې، په 2019 کې، په 2019 کې یو آرټیکل دی، خو وګوره ډیټ ته 22 اگست 2019 دا MIT نیوز والي یو سروې کړی او د هغې نه دوی په کلایمیټ چینج باندې خبره کړې وه. ظاهره خبره ده په دنیا کې دا کلایمیټ چینج نه دی، دا یو مسله جوړېږي او هغه د ګلوبل وارمنګ د وجې کېږي. په هغې باندې وقتاً فوقتاً ما بحث کړی چې دا خطره څومره ده، د کوم ځای نه راولاړه ده، څنګه راولاړه ده، ټیکل کېږي څنګه، بارها مې بحث کړی دی. او هغه زموږ د لاسه ظاهر خبره زموږ د انډسټریالایزیشن د لاسه موږ چې کوم د فازل فیولز پیټرول وغیره دا سیزو په گاډو کې یا په کارخانو کې یا پرځ کې دا غي د لاسه دی. دا کلایمیټ چینج نه دی، د دنیا چې کوم آب و هوا ده دا چې ورو په ګرمېدو دا یو مسله کاس کول واله ده. او په هغه کې د ټولو نه غټه مسله به هغه ملکونو ته کاس کېږي کوم چې خط استوا د لنډي چې نور په هغه باندې ډایرکټ لګي په شارټ انګل باندې، په هغه کې سعودي عرب راځي. نو دا کلایمیټ چینج خو سعودي عرب ته غټه مسله کاس کول شي. په دې وجه باندې د نن 15 کال مخکې
دا سروې دی MIT نیوز والا کړو چې د مسلمانانو حاجیانو ته مسله ډیره زیاته پیدا کیږي د دې کلایمټ چینج نه. او په 2024 کې خو سنا سوولې د شول چې مسله خو پیدا شو باقاعده په هیوی مقدار کې کافی خلک وفات شو. او تا ته پته شته دوی په کې دا مرکلی چې 2047 نه والا 2052 پورې د دې کلایمټ چینج کې غم ونه کړل شو. او یا دا کم ملک کې په دومره هیوی مقدار کې خلک زی اغه د خلکو لغمونه کو د کلایمټ چینج خو به غم ځان لکه په ټوله دنیا باندې خو په کوم ځای کې رش راټولېږي چې اغه لم ځان لغم اوکي دا غم ونه کړل شو نو دا مسله نور مورسن کېدای شي نور هم ډیره زیاته خطرناک کېدلی شي. نو د دې رپورټ هم ته دا پته لګي چې ګرمي دغلت کې کافي سیوا شوی دا او په سیوا کېدلو باندې روانه ده. اوس کله دې خو لګ نظر ورواچې کنه د سعودي عرب د نقشې ته لګوري ته پته ولګي چې سعودي عرب یو خو د خط استوا سره لاندې خط استوا هغه خط فرضي کړل د په کم باندې چې نور تیریږي نږدې وسره تیریږي لکه خو داسې دغه ته موږ په انګلیش کې ایکویټر وایو. دغه چې کوم ملکونه لنډي پاږي کې بظاهر خبره ده د نور شواګانې په ډایرکټ لګي نږدې وسره هغه به ګرمي نو پای کې سعودي عرب هم راځي. ته پته شته چې سعودي عرب ګوري کنه د سعودي عرب آبادی صرف 4 کروڑ ده او دا کته د پاکستان سره کمپیر کې د پاکستان نه د رقبه ډیره زیاته ده. په پاکستان کې آبادی 25 کروڑ ده دی آبادی صرف 4 کروڑ یا د پاسه 4 کروڑ ده. نو دا ولې د خبره د ټول خلک کته د په نقشه کې ګوري کنه په دې ځای کې اوسېږي په سعودي عرب کې دا لاینې دا چې مې راکاګو د اوسه پورې په دې کې اوسېدل د نن سمو د مخکې د 100 کال والا 70 سال والا 200 سال دغه خوشه مطلب ډیر مخکې نه نو دا دغه دومره وخت کې دوی په دې ځای کې آباد شو. نو صرف اوس په نن زمانه کې د دوه لاین دی یو دا لاین یو دا لاین په دې کې په سعودي عرب کې خلک اوسېږي باقي ټول سعودي عرب په دومره هیوج سایز کې خوشه پروت دی. خبرې ولې په دې کې صحراګانې ډېرې زیاتې دي. یو دلته کې غټه صحرا ده چې هغې ته موږ النفود وایو صحرای النفود او یو په دې ځای کې ده چې هغې ته ربع الخالي وایي ربع الخالي او ډېره غټه صحرا ده داسې راتاو شوې ده. دې خو وګوره عمان یې ورسره دې ځای کې کور کړی دی. ته که وګورې که نه د عمان سعودي عرب سره په بارډر باندې دی خو د اوسه پورې به چې د عمان نه څوک سعودي عرب ته تله که نه نو ډایرکټ نه شو تللی دوبۍ ته به تله بیا به سعودي عرب ته تله. نو ولې ځکه په منځ کې دا غټه صحرا ده دا خو اوس یو سړک جوړ کړی دی نو اوس ډایرکټ تللی شي کېږي د اوسه پورې به نه شو تللی دا ډېره غټه صحرا ده دې ته وایي ربع الخالي. نو اوس په کوم ځای کې چې صحرا په هغه ځای کې رین فال مطلب باران کم کېږي په هغه ځای کې ټمپریچر ډېر زیات ډېر هیوي ټمپریچر په هغه ځای کې جوړېږي. نو د دغې په وجه باندې د سعودي عرب دا ریجن چې دی دا ډېر زیات ګرم دی. اوس په دې ځای کې خلک ځکه آباد دي چې په دې ځای کې الله تعالی دا جیوګرافي داسې پیدا کړې ده د سعودي عربو. دې خو وګوره مکه تقریبا په دې ځای کې راځي مدینه منوره په دې ځای کې راځي مکه معظمه دلته د مدینه منوره هلته ده. په دې ځای کې غرونه دي غرونه یاره په اسلامیک هیستوري کې دا اورې کنه د احد د غر نوم خو به تا کم از کم اورېدلی د قشنت حرة الوبره حرة الوقیم جبل العرب دا غرونه ټول په دې ځای کې دي. اوس د دې عربین اوشن نه چې کوم بخارات را پاسې کنه چې هغه داسې راځي په صحرا باندې سي دي تیریږي دلته د ودرولو والا څوک نشته دی خو دلته کې دا غرونه ودرئ چې ودرئ نو د هغې نه په دې ځای کې رین فال کېږي بارانونه کېږي. په دې وجه باندې د دې ځای موسم څه ناڅه د دې ځای په مقدار باندې ښه دی. نو په دې ځای کې خلک آباد دي باران کېږي نو اګریکلچر هم کېږي زراعت هم کېږي او طایف ښار چې دی هغه خو پکې لا بیا ډېر ښه دی. خو اني هاو د دې صحرا ګرمایش کم از کم په دې ځای باندې اثر انداز دی. نو په دې وجه باندې که مونږ د سعودي عرب جیوګرافي ته وګورو د خپل جیوګرافي په لحاظ سره چې یو خو پکې صحراګانې دي رین فال په هغې کې کم کېږي د خط استوا سره نږدې دی د اوورآل موسم دی ګرم دا په ګرمو علاقو کې راځي. اوس کلایمیټ چینج چې کله په دنیا کې کېږي مطلب آب و هوا د ټولې دنیا ګرمېږي ګلوبل وارمنګ کېږي څه ته چې مونږ ګرین هاوس افیکټ وایو. نو په هغې کې د ټولو نه متاثره کېدو والا ملکونه عمده دي د کومو چې الریډي موسم ګرم دی هغه په ګرمو علاقو کې راځي د هغې ریجن په ګرمو ریجنز کې حسابېږي نو هغوی ته مسله زیاته پیدا کېږي. نو په دې وجه باندې دله اوس دا غور په کار دی هغه دا غور کوي سعودي ګورنمنټ دا غور کوي چې زه د دې کلایمیټ چینج نه متاثره نشم او سپیشلی په داسې موقع باندې چې دومره حجاج راځي حجاج کرام راځي 18 لاکه کم مقدار خو نه دی دا رو سیوا کېږي او عمرو له څونه خلک ځي په حج کې سپیشلی په حج کې خو بیا ډېر زیات دي. نو چې د هغې پراپر غم داسې وشي چې را روان کال ګوره داسې څه مسله پیدا نه شي چې دونه فوتګیانې ونه شي ځکه دا به خلک بیا ریټریف کړي خلک به ویریږي خلکو سره به یره پیدا شي چې یاره زه هلته کې زما ته سیفټي شته دی که نشته دی. نو دا یو اوورآل مسله بیا پیدا کولی شي په دې وجه باندې دا سعودي ګورنمنټ اوس اکټیو دی په دې کې چې د دې غم وکړي او ورسره دا وایي چې مونږ یې غم کړی دی یا چې کوم مرګونه شوي دي نو دا یو د هغوی هم خپل لاجیک په سناسس ځای باندې صحیح راځي چې 18 لاکو کې 550 میلیون دا خو عام بیماران کسان هم دومره ډېرو خلکو کې دومره لږ مقدار خو کم از کم بیماران هم کېدی شي که نه نو کېدی شي د هغې نه وفات شوي. ستاسو څه خیال دی چې سعودي دا خبره صحیح ده چې دا عامه بیماري ده د هغې د وجې نه وفات شوی دی که نه دا عمده قلته کې ګرمي ډېره زیاته وه او دا د هیټ
سټروک د لاسه دا فوتګیانې شوي دي. سپیشلی چې څوک حج ته تللی هغه نور هم ښه ویلی شي. په کمنټ سیکشن کې د خپل رای اظهار وکړئ. جزاکم الله خیر.